ننګرهار والی شاه محمود میخیل چې د څلورمې پلې لوا کمانډان برید جنرال محمد کریم نیازی ملتیا کوله، خوږیانو ولسوالۍ ته د سفر پر مهال د ولسوالۍ په بازار کې په پلې ګرځېدو سره د خلکو ستونزې واورېدې. هغه په یاد بازار کې هټۍ په هټۍ وګرځېدو او د ستونزو اورېدو تر څنګ یې له خلکو وغوښتل چې د خپل نظام په ځانګړي ډول د امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړي تر څو په ډاډمن ډول په ټولنه کې ژوند وکړي. سلام دوبره سلام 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 د کګې ولسوالۍ د بازار هټیوالو ننګرهار والي څخه مننه وکړه چې د دوی خوا ته پلې راغې، ستونزې واورېدې او په پلې ګرځېدو سره یې په یاد ولسوالۍ کې د ډاډمن امنیت پیغام خپور کړ.